اللہ اللہ وایا بندہ اللہ اللہ وایا اللہ اللہ وایا بندہ اللہ اللہ وا ذکر درب ہر دم گوا دزڑ زنگ دی پی بیا اللہ اللہ وایا بندہ اللہ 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 وایا بندہ اللہ اللہ وا فایا لفظ دا کن چی تمام جہان پیدا کرلو دا موٹی دا خورو نہیں خستا انسان پہ جامع مسجد ابو بکر صدیق مدرسہ دارالعلوم نعمانیہ محلہ مسکین آباد چمکنی کی دا جشن عید میلاد النبی مناسبت سرا دا تنظیم سالکان اہل سنت والجماعت زہر اہتمام عظمت مصطفیٰ کانفرنس منعقد شو دی کانفرنس مشر ملما دا تحریک لبیک پاکستان صوبائی امیر ڈاکٹر محمد شفیق امینی صاحبو پدی کانفرنس کی خلقو پیلوی تعداد کی شرکت کرے ہو دا ڈاکٹر شفیق امینی صاحب راتلو باندی دا غی درن استقبال اکڑے شو دا پروگرام آغاز دا تلاوت قرآن پاک نا اشو نات خانانو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا دا عقیدت گلونا اڑان دکل اللہ اللہ وایا بندہ اللہ اللہ وایا اللہ اللہ وایا بندہ اللہ اللہ وا ذکر درب ہر دم گوا دزڑ زنگ دی پی بیا تا حس خوک دل بر مدے مندلے گنج دا در آد گوہر مدے مندلے ایچھئے شمس و کمر سور دپ مخ کی ہاغ مخ شمس و کمر میں دے مندلے دا لکمان دلاس مرہم بپر کے ندما ایستا دلاس چھ پر ہر میں دے مندلے مشر ملما ڈاکٹر محمد شفیق امینی صاحب دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پسیرت باندی رڑا باچولا چه سمرا خوبه اللہ پاک طولو انبیاء لور کردی دی داغی طولو مجموعہ ذات بابرکت دا مدینہ منور جانان مبارک گرزولے دے عاشق صادق بزک فرمائل استا پشان دل بر پیدا پا جہان نشو حق سوک دی چستا مخت حیران نشو او چاچ استا دا گدائے لذت معلوم کرو مائل بیا پا بادشاہ دا جہان نشو چی پا زلک مخار ستا دا کسے مات شو بیا مظلم مائل پا بل گلستان نشو او زلیخین شوق زمان زکا سیوا دے چی پا مثل استا یوسف دا کنان نشو تعجب دے استا وصال استا پا مغوارم دا مشکل میں سنگ تا رسا آسان نشو او دا محمد امیننا حلقی لمن شاہ چے تر یو وقت دے زرزل قربان نشو پدی موقع باندی دا مدرسہ دارالعلوم نعمانیہ کامیاب شیوی طلباؤ کے انعامات ہم تقسیم کرے شول الحمدللہ در ربیع الاول شریف آمد دے او کم چه دلتا تنظیم دے لوکل تنظیم سالکان مصطفیٰ دا غیزر احتمام ننو منے پروگرامو او دیر روحانیت و دیر نورانیت و الحمدللہ سلسلہ دا خیر جاری و ساری شوا انشاءاللہ تعالی چه کم دا حضور علیہ السلام مبارک دا سیرت مبارک نا و دا صورت مبارک دا خوبونا چه دا مخلوق خبرول دی دا خپل نوی نسل خبرول دی و دا غی مبارکو پا غلامے کی راوستل دی ځکه چې د حضور علیه الصلاة والسلام مبارک غلامی ده چې دا به مونږ د دنیا د هرې غلامۍ نه ازادوي ځکه چې دا په کائناتو کې واحد هغه غلامي ده چې په دې کې انسان غلام نشي پاتې کېدی بلکې هغه الله پاک سرداری د دوه جهانونو ورکوي
نو د دې پروګرامونو مقصد هم دغه د جلوسونه دا پروګرامونه چې مونږه د خپل کریم آقا د غلامۍ هغه پړې په خپلو مرو کې نور مضبوط کو د دې مبارکو په طریقو باندې د دې مبارکو د دین د خدمت لپاره خپل ملا وتړو نو زه وایم یو اهمترین ضرورت دی محافل میلاد چې په هغې کې دا قوم د دغې نه خبرېږي او هغې ته چې کوم دی مخې ته د حضور علیه الصلاة والسلام مبارک د سیرت او صورت تذکرې کېږي او د هغې عشق او محبت سیوا کېږي او د خپل نبي د دین د قربانۍ دپاره هغې په یو نوي عزم سره بیا راځي. په اخره کې ډاکټر شفیق امینی صاحب د ملک او قوم د تګرکۍ لپاره خصوصي دعا وغوښته. نعمت سبحان، چمکني ټي وي، چمکني.